بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو راځو د کنډیشنل فارمیټینګ سره کنډیشنل فارمیټینګ نه سٹارټ کو په هوم مینیو کې نو کنډیشنل فارمیټینګ مکمل سټډي کوو چې دلته کې هایلایټ سیلول څه ته وایي ټاپ اینڈ باټم څه ته وایي ډیټا میموري د لپاره ما خپل فایل جوړ کړی دا په دې فایل کې مختلف شیټونه دي صحیح ده په دې کې ګوره اول نمبر موږ سیل ویډیو والا فارمیټ استعمالو اول کنډیشنل فارمیټینګ وایي چې لکه څنګه چې تاسو نوم نه پته لګي کنډیشنل فارمیټینګ موږ به یو فارمیټ ورکو خو د یو شرط مطابق مثلا ګوره زل د کرزم پروډکټ نمبر 1 ته یعنی شیټ نمبر 1 ته پروډکټ 1 په نوم سره ما جوړ کړی لینک ته کلیک کړه د باندې شیټ نمبر 1 ته به واوړي د ګوره موږ سره ډیټس دي پروډکټس دي ریان دی او اماونت ده ډیټ مطلب په کوم تاریخ باندې کوم پروډکټ ما خرڅ کړی دي کوم آیټم ما خرڅ کړی مثلا پینونه دي کتابچې دي څه شي دي او په کوم ځایونو کې ما خرڅ کړي صحیح ده مختلف ځایونه دي لکه ډنمارک شو فنلند شو جرمني شو ایټلی شو د کوم ځایونو کې ما خرڅ کړي دا خاري دي صحیح ده او په څومره قیمت ما خرڅ کړي څومره روپو ما خرڅ کړي نو هغه د لیکل شوی دي نو زه داسې کوم زه ورته یم چې دې تاریخ کې نه دی تاریخ کې ما سره هغه تاریخونه راوباسه کوم چې مثلا دا میاشت ده مخکینی میاشت تاریخ راوباسه چې ما کوم خرڅلاو به یې کړی ده نو زه دلته کې نیو ویلیو ته راځم نیو ویلیو کې راځم چې ده فارمیټ اونلی سیلز دیټ کنټینز سیل ویلیو ماته ویلي کنه سیل ویلیو به موږ ډیسکس کوو دلته کې نو سیل ویلیو نه زه چې کوم زه ورته ډیټ اکرینګ زه په ډیټ باندې کار کوم کنه ځکه چې دلته کې ډیټ د ما سره نو زه ډیټ کې زه ورته تیره میاشت ماته شو کا نو دیس لاست منث څه کا لاست منث ماته شو کا کوم څه فارمیټ ورکا د کې زه ورته چې لیکل دي د بولډ کا او همدارنګه سور کلر ورکا یا سور کلر نه مثلا زه ورته دغه شانتي ګلابي په شکل کې جوړ کا نه ځنه اوکے پریس کا او بیا اوکے کا نو ګوره دې ځکه ما سره یو دا تاریخ ته چې موږ سره تیره میاشت کې ما چې خرڅ ډیر خرڅ کړي په ډنمارک کې د دومره روپو بیا موږ سره همدارنګه په دې تاریخ باندې ما ډېری خرڅ کړي دا بیا په دې تاریخ باندې ما ګرین خرڅ کړي او په دې تاریخ باندې ما پروډوس خرڅ کړي سمه ده نو ګوره دا موږ سره څه شو دا زما د شرط مطابق ما ویلې کله چې مثلا څوکا د لاست منث څخه لاست منث چې پکې راغی نو هغه ته چې ورکا هغه ته مثلا ریډ فونټ کلر ورکا نو دا موږ سره چی شو دا زمونږه شرط شو دا موږ سره چی داسې فارمیټ ورته ورکوا نو ګوره ځکه داسې فارمیټ واخیستل دویم زور ته چیم دویم زور ته ما دې کې مثلا چی کا ګرین په کم ځای کې خرڅ وي دا ماته شو کا صحیح ده ګرین چې کم ځای کې ګرین وي هغه ته څنګه فارمیټ ورکا مثلا زور ته چې وایټ ټیکس کا وایټ ټیکس کلر کا د ټیکس کلر چې کم وي هغه وایټ وي او څوکا بلیک فیل کا او دنه چې کلر چې کوم دا غدي بلیک وي نو زه دې ځنه دې پر سلیکشن کوم ځبنه چې فارمیټ اپلای کوم هغه څه به سلیکټ کوم دې ځنه اپلای کوم کنه دې پر سلیکشن کړه سلیکټ وکړه سلیکټ نو ست کنډیشنل فارمیټینګ دراشه نیو ویډیو دراشه نیو ویډیو کې ضرورت فارمیټ اونلی سیلز دیٹ کنټین سیل ویډیو نه سپیسیفیک ټیکست دا اوس ټیکست کنه لیکل دی ګوره ډایریم ټیکست دا پروډوسم ټیکست دا اوس نمبر چی نمبر دا اماونت نمبر دی صحیح دا ویډیو دا نو ضرورت کنټین نه ضرورت چی او کا بیګینینګ وذ واټ ګرین چې کوم ګرین په لیکل شوی وي شرط ما چی شو کچېری موږ سره دا ګرین لیکل شوی وي دی ځکه نو تاسو وکړئ دې فارمیټ ورکا څنګه فارمیټ ورکا مل دی ویلی چې د لیکل کلر دی موږ سره چی وي هغه دی وایټ وي صحیح ده زه به بولډ کوم بولډ له خو خیر زی بولډ کوم او فل څنګه وي فل موږ سره داسې ډارک وي ما ویلی چې ډارک دی وي اوکے پریس کا اوکے نو ست بیا اوکے پریس کا نو ګوره ما ته اوچته پته لګی چې کوم ځای کې ما چی خرڅ کړي ګرین خرڅ کړي دي صحیح ده مختلف ځایونو کې په فنلند کې هم خرڅ کړي په جرمني کې په ایټلی کې صحیح ده دریم زور ته امدا سه وکړه چې ته ماته دغه دغه اماونت ته ماته دلته کې څه وکړه چې ته ماته دلته کې کلیک نو نیو رول تراشه او دلته کې سیل ویلیو ته څه شي دا ګوره سیل ویلیو به ډایرکټ سلیکټ کړئ ځنه کلیک کې سیل ویلیو زور ته چې مثلا ګریټر دین د 500 نه ما کوم ځای کې زیات خرڅلاو کړی دا د 500 نه مثلا هغه ماته شو کا څنګه فارمیټ ورکړي ضرورت هم د څه وکړي چې تما سره دلته کې سور رنگ ورته واخله فل دنه کلر او دا چې کا بولډ ویټاله کا ماتور صحیح ده او د ځین وسته اوکې پریس کا نو ګوره یو ځای د ما سره چې د سونه د 500 نه زیات سلمه کړي نو ټول موږ سره چې د 500 نه کته ده نو موږ سره ګوره د ایټلی ټوټل چې کوم ده هغه د 500 نو چې نو ټول کته ده نو موږ سره په دې شکل باندې موږ دا ډیزاین کولای شو کچېرې زدا ایډیټ کوم بیرته نو دا ځای به دوباره سلیکټ کوم دلته کې به کلیک نو ست مانیج ایډیټ مانیج رول مطلب دې نه ایډیټ کولای شم نوې رول مخته شو ډیلیټ کولای شم دې باندې به کلیک کې او دا به ایډیټ کې به ضرورت هم دسو کې 15 ډیر زیات دي ګریټر دین نه ضرورت هم لیس دین د دې نه چې ورکوټي وي لیس دین دا همدارنګه موږ سره بټوین مطلب د دوه ترمنځ لکه مثلا د سی واخله چې ته د 500 نه واخله تر 0 پورې چې کوم سیلینګ ما کړی دا هغه ماته شو کوا نو کوم فارمیټ اندازې
فارمیټ دی اوکے پریس کړی نه اوکے نو ګوره ما سره چی کیږي د 1500 او د 1500 ترمنځ فارمیټ شو کیږي ځکه کې ګوره سورولز دی په سیل ویلیو کې سیل ویلیو چې کله تاسو اخلئ کنه سیل ویلیو د کې یو د موږ سره ګریټر دین مطلب چې زیات دی او کنه نه صرف زیات بګوري بل موږ سره لیس دین د چې ورکوټي وي بل موږ سره ګریټر دین او ایکوال مساوي او زیات دواړه بګوري او بلکې موږ سره لیس دین او ایکوال مساوي او ورکوټي چې وي دواړه بګوري مثلا ګورل د کې ما سره یو ویلیو د څه شي ما سره ایکس ویلیو د بل موږ سره د وای ویلیو ده څه شي د وای ویلیو کچېرې زه ایکس کې ورته ورکم لاس او دلته کې وای کې ورکم دلته کې شل نو ګوره اولینې شل کچېرې ضرورت هم چې موږ سره د دواړو کې وګوره زیات وګوره د هغه نه د څه شي نه زیات نو څو به زیات وي لا زیاته که شل نو ضرورت هم شل زیات نو دا به شي دا به کلر واخلي بیا ضرورت هم کم وګوره په دې کې د لاسونه نو لاسونه کم یو ده دواړه لاسونه چې دي زیات دي نو دا به چې یو هم کلر وناخلي بیا دې کې چې ضرورت هم زیات او مساوي د لاسو سره وګوره نو موږ سره زیات هم شته شل دا او لاسم نه نو دواړه به شي ټیک مارک ځکه چې ایکوال ما ورته ویلای دا مساوي او لیس دین ایکوال کچېر لیس دین ایکوال کم نو لیس دین ایکوال کې به دغه یو کلر شي ولې ځکه چې ایکوال ټو 10 ده لیکن لیس دین نه ده سمه ده نو دې کې موږ سره دا شی اخیستلی شو بل موږ سره ناٹ ایکوال ده صحیح شو ناٹ ایکوال او بل موږ سره ایکوال مختلف شرطونه دي چې تاسو کولای شئ هغه ځکه خپل وګورئ کوم ځای کې تاسو به دا ویډیو د ځنه سلیکشن واخلئ د ځنه پورې کنډیشنل فارمیټ کې نیو رول کې سیل دټ کنټینز سیل ویډیوز دلته کې دویم فارمیټ ته راځي دویم شرط ته رول ته دویم قانون ته دویم قانون کې موږ سره داسې خپل قانون نور موجود دي سمه ده اوس دې کې داسې هم کولای شم خاص راځم دلته کې یو بل لیست ده پروډکټ 2 نمبر ته پروډکټ 2 نمبر کې اوس دلته کې سرچ کوم او ماته به سکی ماته به دلته کې هغه آیټم راوځي نو زه به دا آیټم سلیکټ کوم آیټم نو اوس ته به کنډیشنل فارمیټینګ ته راشم نیو رول ته راشم نیو رول کې به څه ورته سیل دټ کنټینز شي سپیسیفیک ټیکس ځکه چې ټیکس پکې سرچ کوم ټیکس په کوم ځای کې سرچ کوم دلته کې به سرچ کوم کنه نو زه به ورته چې دغه ځای کې کوم ټیکس لمر کله اما قشانت سرچ کوا څنګه فارمیټ به ورکای زه ورته بولډ او ایټالیک کوای او رنگ یې څه کا رنگ ورته صرف چینج کا خلاص رنگ به کوم رنگ کم زورته سور رنگ ورته ورکا اوکے پریس کا او بیا اوکے پریس کا نو ګوره ما سره چې کوم ځای کې ډېری بیا هغه ماته شي ولې ځکه چې دلته کې ډېری لیکل شوی ده او زه دلته کې چینج کوم دا څه دې چینج کوم مثلا زه ورته چې دلته کې ګرین ته چینج کا انټر پریس کا نو ماته تاسو وایي چې دې کو چینج نشه دا ایک سلیکشن ته سلو ده که چېرې نوې شیټ ته راشم بیرته راشم نو ګوره موږ سره چې دلته موږ سره ګرین سلیکټ شوي دي سمه ده ایکسل لکشن ته سلو والی کی بیا موږ سره دلته کې چې ده چینج اماونت ده صحیح څه شی ده چینج اماونت ضرورت دلته کې ماته اماونت شو کوه مثلا 100 روپو آیټم کوم ځای کې دي 100 روپو اماونت کار مې چې کړی دی 200 روپو کار مې کړی 300 روپو نو ماته دلته کې هغه رنګوه څنګه رنګوه مثلا دلته کلیک کوم کلیک نو وروسته نیو ویډیو کې بیا اندازه کلیک کوم دلته کې سیل ویډیو سیل ویډیو چې اوس موږ سره سیل ویډیو ایکوال ټو دیس ون او ایکوال ټو ګریټر دین مثلا دین زیات وي او مساوي دي نو ګریټر دین اور ایکوال ټو څه شي ګریټر دین اور ایکوال ټو دیس ویډیو نو دلته کې به چې کوم دلته کې به دا ویډیو ورته اچوم څنګه فارمیټ به ورکړئ بیا به ضرورت هم اندقه شانتي داسې کا او دلته کې څه ورته سور رنګ ورته ورکړم هغه څنګه مخکینی ویډیو ته فارمیټ اخیستی هماغه شانتي ګوره څلور سوه دلته کې کلیک کا کلیک نو ضرورت هم اصل واخله دلته کې کلیک کا بیرته راشه مشکل څه کېده زه دوباره دا سلیکټ کوم سلیکشن وروسته راځم دلته کې څه شته مینیج رول ده مینیج رول کې دلته کې څه ورته اخلم اوکې ایډیټ ویډیو کې سیل ویډیو زه مثلا ورته اخلم چې لیس دین مثلا لیس دین څومره لیس دین دیس ویډیو ورته واخله صحیح شو زه به دا یو ځل ختم کوم ټول او دلته کې بیا دوباره سلیکشن وکړم د ځینې وروسته به اوکې پریس کوم او بیا اوکې نو ګوره ټول موږ سره چې ټول موږ سره سلو نه زیات دي که نه نو موږ سره ګوره هغه رول نه اپلای کېږي نو زه دلته کې دوباره کلیک کوم ضرورت چې مثلا 500 نه حساب کا پروډکشن بیرته راشه نو ګوره هماغه ویډیو ماته سلیکټ شوې ده خیر دې کې لږ مشکل شته زه راځم دلته کې نوي شیټ ته زه به دې باندې کار وکړم سمه ده دلته کې راځم ګوره زه ورته یم چې موږ سره دلته کې سیټیز د خاریې دي په کوم تاریخونو باندې په کوم فیس باندې خلکو ته کتاب ورکړم چې دا ویسه او دا مطالعه کا نو زه ورته یم په دونه فیسونو باندې دا کتابونه خرڅ شوي کوم کتابونه دا چې دې خوا ته یې لیکل شوي دي او په دې تاریخونو باندې نو کوم یو مثلا 0% زیات چې کوم کتابونو زیات فیس کمایي کړی ده هغه ماته شو کا نو نیو رول ته راشه نیو رول کې موږ سره ګوره دې څه ته راشه د دریم نمبر ته راشه دویم نمبر ختم شو دې کې موږ سره ټاپ 10 چې شي 10 نه دلته کې ضرورت هم 20 اوس موږ سره پرسنټیج نه تر څو دا کلیک نه کوي پرسنټیج ګوره پرسنټ of the selected range کوم رینج کوم ځای ما سره کړی ده نو څه وکړه چې دې کې ته مثلا فل واچو مثلا داسې فل کا او لیکلو کلر دی بولډ او ایټالیک کا او اوکې پریس کا او بیا اوکې پریس کا نو ګوره ما سره اوچته ښکاري چې کوم ځای کې ته
0% زیات سیلینګ کړی دا. بیا زه ورته هغه شاګردانو چې موږ سره څه شی کړي دي above the average مطلب د اوسط نه زیات کلاس یې اخیستی ده مطلب زیات حاضري ورکړې ده نو هغه ماته شو که. نو زه بیا راځم درېیم نمبر ته. درېیم نمبر کې ټاپ څه شی درېیم نمبر کې نه اوس درېیم نمبر نه دلته کې به څه ته راځم دلته کې به راځم څلورم نمبر ته. صحیح شو. څلورم نمبر کې به چې زه ورته above د چې above the average for the selected range دې رینج کې موږ سره د اوسط نه زیات چې کوم سټوډنټانو حاضري ورکړي هغه ماته شو که. څنګه به فارمیټ کوي دلته کې به راشي زه ورته چې کلر یې څه شی که کلر یې دلته کې ډارک که بالکل بولډ که او د انسایډ کلر چې کوم د هغه دا شانتې خړ که اوکې پریس که اوکې نو وروسته بیا اوکې پریس که. نو ګوره ماته شي کې ډایرکټ شو کېږي چې هغه سټوډنټانو چې کوم زیات حاضري ورکړي کلاس کې هغه ماته شو شول. بیا همدارنګه زه وایم چې موږ سره کتابونه ما خرڅ کړي همدا کتابونه چې کوم یو د شاګردانو مطالعه کړي بیا مې خرڅ کړل. نو کوم کتاب چې مثلا کوم کتابونه زیات خرڅ شوي مطلب جلدونه زیات خرڅ شوي هغه ماته شو که. نو دلته کې چې که سیل ویلیو خو تاسو ته اصل هم درځي. که چیرې باټم 10 آیټمز کوئ نو بیا به د درېیم نمبر سلیکټ کړئ ځکه چې دې کې ټاپ او باټم راځي. نو دلته کې باټم اوس ګوره پرسنټیج نه دلته کې مطلب چې باټم 10 آیټم راته شو کا. نو باټم 10 دلته کې 10 سلیکټ کا اوکې پریس کا. ما فارمیټ ورنه کوي او تاسو وګورئ دلته کلیک ګور دی فارمیټ نشته دا ساده ده. نو ایډیټ کې ضرورت هم څه وکړه دلته کې فارمیټ ورکړه. څنګه فارمیټ ورکړه ضرورت هم دې څه وکړه چې فل مچنج کا او دلته کې دا کلر چې کم دلته کې هغه دا شانتي کا او بولډ کا او بیا اوکې پریس کا. اوکې نو بیا اوکې کلیک کا او اوکې پریس کا. نو ګوره چې کوم آیټم ما سره شي دي دا موږ سره د لاس بهترین کتابونه لاس دنه تر ټولو زیات کتابونه چې کوم خرڅ وي هغه موږ سره د دې کې شو کیږي. نو ما پرسنټیج علامات ونه لګول البته تاسو لیدل چې دلته کې لیکلی و که نه یو ټیک مارک ټیک نشان و او دې کې بس شی او دې کې لیکلی و چې پرسنټ مطلب دا پرسنټیج به نه لګوي دلته کې صرف 10 آیټمز مارته ویل 10 امپورټنټ آیټمز لاس مهم آیټم یې. اوس دې کې مهموالی څه ده چې لاس موږ سره د ټول زیات خرڅ شوي کتابونه نو دا موږ سره مهم دي. نو دا موږ سره په دې شکل ښودلی شي. بلې ویډیو پورې په الله سپارم. والسلام.